Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Menz Sir Azim Irfan Khan. Azim Muhammad Faheem. Faheem Sahib, the Pakistan Democratic Movement nan ijlas ho aw ijlas ke hawi yo nawe lae hamal tartib war ko zada bilkul nawe ma che Pakistan Democratic Movement chu turn wa wasto ya hawi kam deadline war kade Imran Khan Sahib ta hawi na dui pashash ho ایا د هغوی نه دوی یو قدم روسته شو دغه یو قدم روسته کېدو وجه چې په دویم الفاظو کې هغه ته یو ټرن وای سدا سی وجوهات دي چې پاکستان ډیموکراټک موومېنټ د یو دیرشم جنوري ډډلاین ورکړو چې عمران خان صاحب استعفا ورکړي او کده استعفا نه ورکړي په فروری کې با اپوزیشن جماعتونو اسلام آباد طرف ته لانګ مارچ کړي او دغه دوران کې با د اپوزیشن جماعتونو د قومي اسمبلی نه د خیبر پختونخوا اسمبلی نه د پنجاب نه د سند اسمبلی تحلیل کېدو د بلوچستان اسمبلی نه با استعفاګانې ورکړي موګه دل چې کوم نن د پی ډی ایم سربراهانو اجلاس شو په هغه کې په دې نقطه باندې یا په دې شیډول باندې یا په دې راتلونکو لای عمل باندې اتفاق شو چې نامنګ په فروری کې هم د ټول ملک په سطح باندې احتجاجي مظاهره کوي هغه د بارا تاریخونه دا غي تعین وکړي شو چې یو خو سبا الیکشن کمیشن مخه ته هغه احتجاج کوي په 18 جنوري باندې با اسرائیل نا منزور لانګ مارچ یا ملین مارچ یا سوم دی هغه بکی او بیا په فروری کې په 15 فروری باندې یو یک جهتی کشمیر د هغوی سره دی بیا په 9 فروری دی په 14 فروری او دغه شانتي دا سلسله به ختمیږي په 18 فروری باندې اخیری جلسه به په 18 فروری کېږي ریلی به استلې کېږي ما یو نتیجه پدې کې اخص کړل چې په 19 فروری باندې زمینی الیکشن را روانې دي په ټول پاکستان کې څومره حلقې خالی شوې دي اپوزیشن جماعتونو په دغه زمینی الیکشنو کې هم حصہ اخلي هغه خپل امیدواران میدان ته راوستي دي په مارچ کې د سنټ الیکشن کې دونکو دي حکومت کوشش کوي چې دا منګه اوپن هغه باندې وکړو دا سیکرټ بیلټ نه وي شو اپ هینډ وي خو چې کم الیکشن کمیشن سپریم کورټ کې جواب جمع کړی دی هغه مطابق چې آئین کې کم شکونه واضح دي د هغه مطابق به سنټ الیکشن کیږي او هغه کې واضح هداري چې دا به سیکرټ بیلټ وي آیا اپوزیشن جماعتونو ته د کم ځای نه سه اشاره ملاو شوې دي یا آیا هغه په دې تمه کې پراتري چې کوم سنټ الیکشن را روان دی هغه کې بعد دوی اکثریت راشي کم چې د اوټونو ممبرانو د اوټونو د اغستو خرڅېدو کوم یو روایت را روان دی او په قول د سراج الحق صاحب چې هغه وایي کله د سنټ الیکشن راشي نو بیا د ګډو بيزو میله لګي میله ولګي بازار ولګي دا دغه سټېټمنټ دا پر ریکارډ دی چې کوم هغه الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا کې راغلی او د میډیا سره خبرې کړې وي بہرحال هغه کې څوک څنګه طریقې سره کیږي خو د پی ڈی ایم چې کوم نن اجلاس شو او توقع تم دا ظاهر دی لا یا کوم ویلې شو چې او 31 جنوري ډډلاین دی د دې نه بعد استعفاګانې هاسوم خلکو راټولې کړې دي او پر وری کې چې لانګ مارچ کوي لانګ مارچ نه بعد چې بیا ال دا اپوزیشن جماعتونو نزی نو دوی به بیا د استعفاګانې د قومي اسمبلی سپیکر ته د صوبایي اسمبلی سپیکرز چې دین او غوی تبا اور کوي خو هغه ټولې خبرې پی ڈی ایم په خپل باندې غلطه ثابت کړي او هغه دا وایي چې بالکل موږ فل حال په دې پوزیشن کې نه یو چې موږ دغه ایوان پریدو دغه اسمبلی پریدو خو نن چې کوم اجلاس شوی دی فهیم صاحب دا غې نه بعد مولانا فضل الرحمن صاحب بیا میډیا ته هم بریفینګ ورکړی دی هغوی ته هم خبرداري ورکړی دی چې موږ په پی ڈی ایم اجلاس کې څه فیصلې وکړي نو دا غې نه تاسو هم خبر شي مولانا فضل الرحمن صاحب څه ویلي دي هغه د رقم ز انصاف ته چې کوم ځکه تاسو پابند دي د دې خبرې آئینی تور باندې قانوني تور باندې چې الیکشن کمیشن بشپکو میاشتو کې د دې خبرې فیصله کوي چې تحریک انصاف پارن فنڈنگ کیس دی او تاسو شپږو کالو کې هغه فیصله و نه کړله نو تاسو ولې و نه کړله هغه چې موږ حساب اغستو د پر روان یو الیکشن کمیشن مخې دا فهم سب زبیا په دې باندې ما ډېر سوچ بچارو کو چې یو بل ملګری احتجاج ته 27 فروری پورې با یو ځل بیا د خلک موږ ځان سره انګیج ساتو ریلیانی بو باسو جلسې بکیږي عرفان صاحب دا خبره خو پهل راز نه کلیر واشه دی به استفان نه ورکی دا خو سونه هم آئینی او قوانین ماهرین دی او دا خبره کړه واشه پی ڈی ایم بکله هم استفا نه ورکی دا وته وای چې یو بهانه وا چې پیپلز پارټي صرف بانه کړه او ار سی پیپلز پارټي باندې واچول چې پیپلز پارټي موږ سره نه دا هغه استفان نه کیږي کوم استفان ورکو او بیرل پیپلز پارټي دا وې چې موږ استفا ورکول سره حکومت ته هیڅ قسمه فرق نه پروزی او کوم استفا ورکلا نو میدان بہت خالی پاتې شي او موږ میدان خالی پر خودل نه واړو ځکه موږ استفان ورکو چې کوم پی ڈی ایم خپل طریقہ کار اپ نوکړې دے مسلسل مخ روان دي احتجاج کوي دغه طریقہ دغه ټیک تا دغه طریقہ پی ٹی آئی هم کړي وا
چې تاسو خپل ورکر ځان سره انگیج وساته تاسو ورګر تاسو نه بیل نشي تاسو احتجاج وکه هړتالونه وکه درنه وکه احتجاج وکه او ریلیا نیو باسه دغه کار دوی کول شي خو حکومت برا غرزی کیږي سره نه لګ پرشر ډیولپ شي خو خبره ده دا پکار هم دا جمهوریت کې هم دغه طریقار پکار دی خو خبره ده دا چې تاسو اخر دې حد پورې زی ولی چې دا اغه دې نه بیا تاسو واپس نشه راتلی چې کوم خبره کوم لانونه عمران خان صاحب کړو او هغه ټول نه هغه واپس راتاو شو او دا یو ټرن ټک هغه لپاره استعمال ده نن هغه ټول کارونه پی ډی ایم هم کوي لګیا دا پی ډی ایم هم پوما قدمونه باندې دوباره خپې یک دی کوم چې عمران خان صاحب کړو هغه اخري حدا پورې تلو اسلام آباد دھرنا هغه کړي او هر زله چا کوم خبره کړي دا اوس هم تاسو بکتلی وی رستره دوکې حمید میر صاحب داغه انټرویو دوباره او چلولا چې کله عمران خان صاحب خبره کوله چې ولې هغه میر ظفر الله خان جمادی لا ووټ ورنک هغه ټوله خبره وکړه کمې چنند عمران خان صاحب بارہ کی کیږي لګیا دي چې ټول الیکټیبلز اسټابلیشمنت یو زیکلن او یو پټه کې واچول او هغه پټه وګټلا او هغه نن وزیر اعظم دا کټپوتلی وزیر اعظم دا مونږ نه یو دا خبره کړې وا عمران خان صاحب نو هغه خبره موږ دوباره راتاویږي لګیا دي هم دغه سي چې کمې خبره نن اپوزیشن لیڈران کئی لگیا دی دا ټول خبره بعد دوی ته دوباره را تاویږي وخت تاویږي عمران خان صاحب به ټول عمر له وزیر اعظم نوی او دا مولانا صاحب به ټول عمر د پاره اپوزیشن کې نوی کله به دوباره حکومت ته راځي او چې کله حکومت ته راشي بیا به هغه ټایم کې تاسو ته هغه خبر هم خایه چې دا مولانا صاحب تاسو دا خبره کړې وا چې دی وخت کې نیب چې دی هغه وخت کې چې کله اپوزیشن کې وای نیب چې کوم دی هغه حکومت خپل حد کنډو د پاره استعمالی خو دغه نیب کې چې کله مولانا صاحب لس کاله په حکومت کې ناستو هغه وخت کې دی نیب کې هیڅ مسله نه وا هغه ټایم نیب ټیک ټاک وو دوی ته نن شپږ کاله پس عمران خان صاحب فارن فنڈنگ کیس یادیږي خو دغه فارن فنڈنگ کیس 2014 کې چې کله مخې ته راغلی وو د هغې نه پس تقریبا څلور کاله د مسلم لیگ نون حکومت وو هغه وخت کې دوی چرته وو هغه وخت کې دوی بطور حکومت ولې مخې ته نه راتلل هغه ټایم کې دوی ولې خپل دا ټول امور نه نپټاول بل خبره چې کوم ځای نه عرفان صاحب حکومت خدا غویو کنه حکومت کولو کنه وخت ملاو دوه خبره نه ده هغه ټایم کې دوی په خپل اغار سره استعمالول دوی ته تمه نه وه چې عمران خان صاحب به راوچت شي او وزیر اعظم بشي دوی هغه تمه نه لرله کوم چې دوی مخې ته راغلا نن کوم عمران خان صاحب ته ګورو د دې خلاف هم ټول کیسونه جمع شوي دي او وخت راتلو سره به هغه دې خلاف هم کولاویږي خو خبره دا ده چې دې ټولو کې چې کوم د دوی طریقه ښکاری کاغه حکومت کې اپوزیشن وی یو هم سټیټ د بارا سوچ نه کوي هر یو کس خپل ذاتی سوچ کوي د خپل پاټه سوچ کوي د خپل مرګرو سوچ کوي عمران خان صاحب کندن خبره کوي چې نیب بالکل ټیک روانه ده د نمک کې هم دوه ویلې دي چې نیب چې کوم دا هغه دغه اپوزیشن خلاف استعماليږي نن څنګه هغه نیب خشوا داسې کم کار عمران خان صاحب حکومت تراغه او شو چې هغه نیب بالکل ټیک ټاک شو هغه خصم نه دی کړي خو طریقه دارا چې نیب پنخه باندې اوس هغه په خپل نه دی نن هغه دا وایي چې کوم اداري دي هغه بالکل ټیک کار کې لګي دي ولې چې هغه ما سره یو ځای ناشتي دي پرونه پورې چې ځای سره نشم کې ناشته زته بیا لومان ادارې ټیک نه وي د بہت ابد ردم وي او چې کوم خبره دوی 2013 انتخاباتو حواله سره کړې دي موږ هغه په اون ایر نشو ویلې صرف هغه ویلې شي او هغه غمل شي موږ نشو مغلې نو خبره دا ده عرفان صاحب اپوزیشن کوم خبره ذکر وکړه اخر ضرورت سو دا ویلو چې موږ استعفا ورکو مونږ ایوان پرې دو نن تاسو واپس رستو ناسې ور عرفان صاحب خلک از اپشن استعمال لئی او خلک خبره کوي اخري حد پورې نزي دا ولې اخرنه خبره هی پهلا اوکړه دا خبره اخر پورې اوساته دوا مهم خبره دا وخت روان دي چې کوم اپوزیشن کې نو هغه هم ډیر محتاط طریقې سره کوي چې کله نن یو سوال وشو نو مولانا صاحب داغه جواب دا ور کو چې مونږ د هرې آئینی او قانونی پہلو جائزہ په قرار قرار باندې اخلو یا آیا مخکې د دوی ته ویلې شوی نو یا مخکې د دوی سره اغه د وکیلانو یا اغه قانونی ماهرین نو چې راغی ته د رائے ورکړو چې د استعفا غانو سره د حکومت په صحت باندې څومره اثر پروتې شي یا اغه حکومت ختمې دي شي یا نشي یا د سنټ الیکشن باندې اثر پروتې شي کنه خبره دادا چې کله دوی خبره کوي کنه دوی نن دا وایي خبره روانې دي مهمه خبره کوم فهیم صاحب چې کوم نه نه چې کوم دې کې د تاخير راغی د دې متعلق خبره کوي بالکل خبره کوي خدای به ما چې کله خبره کیږي تاسو دا وایي چې منتخب وزیر اعظم خلاف شپږ میاشتو کې دننه دا کیس فیصله وشو نو هغه ټایم منتخب وزیر اعظم په خپل دا خبره کړې و چې او دا کیس تاسو وره او مونږ دې کې بالکل تیار یو منتخب وزیر اعظم باندې خپل پیش کړو که مونږ خبره وکړو نو زرداری صاحب ځان لا استثناء اغستې و دوهم اغستې شو نو که دې احتساب ته پیش شوی دی او غیر لري کړې دی نو بیا هغه فیصله ویلکم کول واړی بل ته پوس مریم نواز بیبی نه هم وشو دا غوې د پلار حواله سره اورډر لګي خبره او نن میډیا سره کړې دي کاغه 30-35 سکند خبره تاسو هم وره نو بیا باغی باندې مونږ مخکې بحث وکړو یو ځل به بیا کینو دوباره به فیصله کوو آخر دغه ناست روانه ده فیصله ولې نه کیږي لګیا ده عرفان صاحب صرف کینی
بیا پاسی بیا راشی نن بلاول صاحب هم اجلاس کې شریک نو نو اخر دا معاملات روان کم طرف ته دی اخر دا اپوزیشن صرف ناستے لپاره هم سه ایجنډا پکاري ایجنډا هم وسره نشتا فهم صاحب دا وخت کې چې دینو حکومت هم په خپل هغه کې گیر دی اپوزیشن جماعتونه هم گیر دی او چې کوم د اسټابلیشمنت ذکر کیږي نو هغه سره هم د مسلې حل نشتا هغه هم گیر شوی دی د ان هاوس تبدیلې خبرې کېدلې چې ان هاوس تبدیلی برازي او متبادل برازي خو چونکه عمران خان صاحب په خپل ویلي زمو متبادل سو کوم نشته چې هغه په کله په خپل ویلي زمو متبادل نشته نو بیا څنګه تاسو داغه متبادل راولې ادمي اعتماد تحریک راوللو خبرې هم نن وشوي رحمان ملک صاحب نن تازه بیان مخې ته راغلي هغه چې کوم سیاسي انتشار جوړ دی د دې ختمولو لپاره تاسو یو موخه سرداري صاحب ته ورکړي د ان هاوس تبدیلی دا استعمال ذکر وکړو بنیادی خبره دا روانه ده چې دا تاخیر ولې وشو دا تاخیر ځکه وشو چې په زمینی الیکشن کمیرا روان دی په هغه کې به هم ټول جماعتونو ته د خپل ووټ بینک او د خپل اهمیت او د خپل حیثیت اندازه وشي هغه په خیبر پختونخوا کې دی پنجاب کې دی سندھ کې دی دویم 27 فروری او دا هغه نه بعد به بیا پی ڈی ایم کینی او بیا بعد راتلونکی لای عمل دپاره سے تگلارا ځان لګوري او د هغه به اعلان کړي بیا د هغه سم 10 بعد په مارچ کې د سینټ الیکشن دی د فارن فاندینګ کیس چیرې دا شپږ کالا دا کیس چلیدو او اوس پورې نه دا هغه فیصله نه کیدله ثبوتونه ټول ورکړی شوی دي په هغه کې پیپلز پارټي هم وجه مخه تراغلی هغه به هم دغه سیزونو ثبوتونه ورکړي سوال دا دی چې کله فرض کا الیکشن کمیشن د سه فیصله کړي د پاکستان تحریک انصاف د فارن فنڈنگ کیس حوالے سرا او هغه تحریک انصاف ته یا عمران خان صاحب ته څه نقصان جوړېدو سبب جوړېدې شي یا هغه رسولې شي په هغه په تفصیل سره خبرې کوو خو خبره دادا چې آیا ان هاوس تبدیلی خبره کیږي یا د اتمه اعتماد تحریک راوستو خبره کیږي یا اپوزیشن جماعتونه د خپل تحریک روسته کې یو میاش نور په هغه کې ډیلی راغله نو زه او څوک سره دا خبره کوم فهیم صاحب چې کوم اشاره ملاو شوی یا چې کوم وخت دوی ورکړیو او د نورو خلکو ترمنځ یا رابطې وي نو هغه کې اتفاق باندې خبره باندې شوی دی چې تاسو د فروری میاشت هم دوی لا ورکړي تاسو د زمینی الیکشن کې لږ حصہ واخلئ کار خوروان دی خلکو نه دی کنه دا خلک یو منټ یو منټ چې په 27 فروری اخیری کله ریلی یا جلسه وشي پی ڈی ایم دومره زر اعلان نه کوي چې دوه ورځې یا درې ورځې بعد هغه اعلان وکړي چې لانگ مارچ اسلام آباد طرف ته تاسو روان شي دغه دوران کې به د سینټ الیکشن هم وشي سینټ الیکشن کې به هم پته ولګي چې کوم جماعت څومره سینیټران منتخب کوي ایوان بالا کې د کوم جماعت اکثریت راځي او یا آیا اپوزیشن جماعتونه هلته خپل عددي اکثریت برقرار ساتي یا نه چې کوم امکان ظاهریږي ډېر خلک کې دي اپوزیشن به هي اکثریت راځي د سینیټ الیکشن نه بعد بیا څه کیږي آیا د هغه نه بعد بیا دوی ته ویلې شوې دي چې موږ تاسو سره خبرو اترو ته کینو یا که اپوزیشن جماعتونه هم په دې باندې خوشحاليږي چې په سینیټ کې د دوی اکثریت راشي کوم چې دی وخت کې تحریک انصاف ته یو مشکل صورتحال د قومي اسمبلی کې بیا به هم هغه شانتي په سینټ کې وي بیا به هم بجټ به پیش شي او راتلونکي وخت کې به بیا نوې د نوې کس په تکل کې خلک شي سینټ خو اسه هم خیر پیټي ته نشي ملایوي دی وخت چې کوم نمبر گیمز کاری نمبر گیمز چې کوم کاری کنه کوم غار پښتون خو صفه خبره کوله اته کسان نو ویستې شو اته کسان نو اوبر ترکی گیم کنه خیر او نو خو هغه ترکی گی به هم کنه مطلب دا دی چې خپل سر پاتې کی کنه کم پچان پچان نه پی ایس دی نو هغه کې خو دوی خلک کلیئر میجورټی نه ملایويږي پی ٹی آی ته صاحب بیا موکه کلیئر میجورټی پی ٹی آی سره نه دا او پدې بخیر یو پورا پروگرام کول هم غواړي چې کله نو اخر دا فګر چې تزي خو بیا ان شاء الله مارچ پر میاش کې کو خبره دادا چې کلا خبر راځي چې سینټ انتخابات ته مونږ انتظار کوو مونږ زمینی انتخابات ته انتظار کوو نو مطلب دا چې مونږ د اسمبلی نه منو او چې مونږ اسمبلی منو نو بیا زمونږ احتجاج د کم ځای نه راځي مونږ دغه اسمبلی نه مراد اخلو لګیا یو مونږ دغه اسمبلی د پارټي ډی ای اخلو د دوی چې کم سټینډینګ کمیټه نه وی هغه د پاره منډ تړې وو د پبلک اکاونټس کمیټه د پاره مونږ بیا خپل کې لابینګ کوو چې څوک به راځي څوک به نه راځي بهرال د خبرې ډېری دي خو د پاکستان ډیموکراټک موومېنټ صرف او صرف لوبه دادا چې ماحول ګرم وي باقی حکومت به اسم خپل وخت پوره کوي عرفان صاحب نن بلاول پټو زرداری صاحب ښکاری هم دغه چا اپوزیشن کې مغه دی سنگ اگریسو خبرې کې هغه لګي میډیا سره خبرې کړې دي لیبر کالونه اعلان هم هغه کړو لیبر کالونی هم ورکړه بهرال هغه د حکومت متعلق سوي نه وکړه هم دا دخل نه وره خبر ټول مخامخ ته چې کلا هم یو حکومت ختم شي پارټي اپوزیشن تراشي نو بیا د هغه خلاف د سکه سونه روزي
اف ای آر دا وی خلاف شوی وی او خلکو تراج چاو دا اف ای آر نن درې کاله مخکې ادو کاله مخکې شوی نو هغه کې پیشرفت پکار دوم دا خبره بلال بټو زرداری صاحب موکړه چې تاسو زمون خلاف زړې اف ای آر وباسه لګیا ہے نو دا شپک کاله دا کیس ان خطرې لکھ عرفان صاحب دیتن توجہ ورکه فیم صاحب زما په نظر کې کزو ته ډیر زیات ګور مان پاکستان په سیاسي تاریخ کې داس نه وی خبره نه دا سکندلی چی دی نو پاکستان سیاسي تاریخ چیرې نو هغه لري نه ډک پروت دی او مونږه کله تیر او یا وکالو ذکر کو نو وخت په وخت باندې دغه سکندل مخې ته راغلی دی او ریسنتلی چې مونږه کم د اوسنی هغه ذکر کو نو په حکومت کې پاناما کیس پاناما سکینڈل راځي بلکې د مو گیٹ سکینڈل مخې ته راځي مہران بینک سکینڈل مخې ته راځي دا ټول سیزونه چې دی نو دا هر یو منتخب حکومت چې کله هغه راشي په اقتدار کې لاغینه بعد دا سکینڈلې راوځي اوس چې کوم نوی سکینڈل راغلی دی د براډ شیټ یو سکینڈل مخې ته راغلی د فارن فنډنګ کیس سکینڈل مخې ته راغلی دی نو هر وخت کې دغه سکینڈلې راځي او تیر وختونو سکینڈلې بیا د خلکو نه هیري بهرحال چې کوم تیر سکینڈلې راغلی دي او بیا د هغې فیصلې په ډېرې زیاتې مخکې تاخیر سره کېدي اوس فیصلې ډېرې زر کېږي مطلب منتخب حکومت چې وي وزیر اعظم چې وي نو هغه دوران کې فیصله کیږي هغه ټیم پتا اوسمه وي کنه چې 2012 کې فیصله 2012 کې دغه فیصله رااله دوه شکاله پس دغه فیصله رااله خو چې کوم میمو گیټ سکینډل و دغه فیصله هم هغه وخت کې راغلی و یوسف رضا ګیلانی صاحب کور ته تللی و پاناما سکینډل راغی نو شریف صاحب وزیر اعظم و فیصله رااله کور ته لاړو زه دا نه وایم چې فارن فنډنګ کیس فیصله راځي عمران خان صاحب کور ته بالکل دا نه وایم ګورشن دم اخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو خبرې روانې دي د فورن فنډینګ حواله سره د بار مکنه چې کومې پیسې راځي پارټیانو ته امداد ملاويږي یا هغه د پارټي امور چلوړو لپاره کومه چنده راغونډي په هغه باندې اعتراضات مخې ته راغلي دي او دا کیس روان دی الیکشن کمیشن کې د 13 کالو نه د پاکستان تحریک انصاف حواله ته دا کیس روان خو اوس پاکستان تحریک انصاف مختلف چکم ورکرز دی دا وی دا ٹویٹر اکاؤنٹس نا دا پیپلز پارٹی حوالے سرا ہم سر ڈاکومنٹ شیئر شوے دے او اگوی دا وی کہ پیپلز پارٹی ہم دے کے گیرا دا اگوی ہم دا مختلف ملکونو نا پیسے اغستی دی مختلف اکاؤنٹس نا اگوی تا پیسے راغلی دی آخر دا غا فارن فنڈنگ کی مسئلہ سدا ولی مونگ دا یو خاص ملک نا یا دا یو خاص شہری نا پیسے نشو اغستے او کم کم ملکونو دی چھ دا آگے نا مونگا پیسے نشو اغستے پتہ انہوں مونگ خبرہ کہو دے وقت کے مونگ سرا موجود دی سینئر ایڈوکیٹ سید غفران اللہ شاہ صاحب السلام علیکم جی السلام علیکم سر وعلیکم السلام و سلام غفران صاحب ډیر شکریہ تاسو مونږ لا وخت راک ټولن اول چې کوم زمونږه اوریدون کی دي کتون کی دي اغه ته دا وایي چې اخر دا فورن فنډینګ دې څه شي او ولې مونږه دا خاص ملکونو نه پیسې نشو اغستې سر ټول نه اول دا قانوني حیثیت باندې ډسکس کوم جی جی لیگلی دا 2002 کی پولیٹیکل پارٹیز آرڈر رغلی او 2002 مشرف دور کی جی اگے اگے کی دا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر جوړ شو اگے کی دا جسوم فارن فنڈنگ صرف فارن نه دی جی جی دغه کوم کارپوریټ سیکټر سے دغه کوم د مختلف این جی اوز سے مختلف غیر ملکی ایون انډیویډوالز سے چانه پیسې والی پکې صرف اور صرف دا اگے باندې پاپا باندې او پکې اغه او جی اغه کانسیکوینسز کی کوم دی بیا ګورنمنت کی کوم دی دا ریفرنس ولګي سپریم کورٹ اف پاکستان ته چې اغه راتونه ګوري دې حالاتو کی کوم دی فارن فنډینګ کی کوم دی سیوای اغه ممبران انډیویډوالز یا ورکر نه علاوه چې کوم چې څه شی راضی پکې نو بهر ملک نه یا پولیټیکل نو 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 ریسورسز باندې اغه جی غفران صاحب کومنګ ګورو دا وخت کې چې کم یو ډیر اهم کیس دی الیکشن کمیشن کې د پاکستان تحریک انصاف د فارن فنډینګ هغه متعلق سٹیٹ بینک خپل یو رپورٹ ورکړی دی چې هغه کې 23 یعنی دریش اکاؤنٹس هغه غیر قانوني ګرځولي دي سګنه چې آیا ک الیکشن کمیشن تا هغه تا پورا تفصيلات نه ورکړی شوی هغه فنډینګ چې دی هغه پټ شوی دی هغه تفصيل نه ورکړی شوی او دا سې زونه پاکستان تحریک انصاف باندې ثابتېږي یا دا وی د پارٹی په مشر باندې ثابتېږي نو هغه د پاره قانون مطابق څه سزا ده
هغه مطابق کم دی جی دا ریزولوشنز اف پولیټیکل پارټي وای اوس چې کما دا شوې ده دا الیکشن اک 2017 دا کې زم شوې ده دا پولیټیکل پارټیز اورډر 2002 چې کما جی جی هغه مطابق په پارټي چې کم دی ریزولف شي او ټیکټیکل دی ریزولف شي اوس نوې اډیشن هم دی کې راغل دی هغه کې و چې ټیکټیکل دا ریزولف شي هغه نه روستو چې کم دی یو کس یا یو پولیټیکل پارټي مشر څوک چې دی انوالو هغه د مجلس شورا پارلیمنت یا پروویشنل اسمبلی ممبر نشي پاتې ځکه ممبر نشي پاتې اتوماتیکلی دا سیستم چې کوم دی ریزالت کوي جی غفران صاحب دا راته وایه تاسو چې کوم ذکر وکړو چې دی کې دنه یو پروویژن دی چې کله دا ثابت شي چې تاسو داسې بینک اکاؤنٹس نه پیسې اغستی ری کم چې ممنوع دي کم الزام لګي چې دوی د امریکې نه او اسرائیل نه داسې کسانو نه پیسې اغستی ری چې هغه منو نو دا قانون چې دی ک نن حکومت ترمیم راوړي او دا تاسو کوم ذکر وکړو چې ممبرشپ ختمی دي شي هغه په سزا کې بدلی نو بیا به کم یو قانون امپلیمنٹیبل دا اوسنی او که 2014 کې کله کیس شوی دی دا هغه وخت ڈیفینیٹلی اس نے قانون اپلیکیبل کی گی جی اگر ایکسٹینڈڈ ایکسٹینشن ملا شی او تا راکلی او تدی کی زم شی دے پراپرلی دا الیکشن ایکٹ کی دا پی پی او چ کم دے دا زم شی دے کی جی نو لگا عمران خان سے بچی گی شی کدا گا امینڈمنٹ پکی راشی عمران خان بلکہ تو بڑا کتا ہوئی اس سے دا میٹر چی کم دے الیکشن کمیشن کی دے لیکن الیکشن کمیشن نا رستو بیام دا گورنمنٹ بل دے فیڈرل گورنمنٹ چی کم دے دے کی پولے کے ریفرنس سپریم کورٹ تھا اپیل اس قتل خبر تھا دے آیا فیڈرل گورنمنٹ پی ٹی آئی گورنمنٹ اقبل خلاف ریفرنس لے کی یا نہیں لے کی دا پولٹیکل ایشو دے جی نو غفران صاحب چې فرض کا دغه فیصله راځي نو دا په یو فرد واحد باندې یا دغه پارټي په مشر باندې امپلیمنٹ کیږي هغه به دغه پارلیمنٹ یا د شورا ممبر نه پاتې کیږي ک دغه فیصله به د پاکستان تحریک انصاف د ټیکټ د لاندې چې څومره منتخب شوی خلک دي هغه د قومي اسمبلی دي هغه د صوبایي اسمبلی دي دا په هغه باندې هم امپلیمنٹ کیږي بالکل هغه باندې ایون سینټ باندې اپلیکیبل دی جی ایون سینټ باندې مې اپلیکیبل دی جی مطلب تاسو وایې ک فرض کا دغه الیکشن کمیشن کې د تحریک انصاف د فارن فاندنګ کیس کم روان دی دغه فیصله د تحریک انصاف خلاف راځي نو هغه کې پرایم منسٹر صاحب سره د قومي اسمبلی سمره چي دي یا د صوبایي اسمبلی د چیف منسٹرز دی او نور خلک دی د پاکستان تحریک انصاف نو هغه ټول باندې بدا امپلیمنٹ کیږي او هغه ټول بیا دغه اسمبلی حصہ نه پاتې کیږي بالکل جی بالکل دا سیکشن 213 الیکشن ایکٹ 2017 لاندې بالکل دا خبره ده جی هغه کې بیا ممبر نه شي پاتې کېږي بیا پرایم منسٹر کم ځای نه پاتې کېږي منسٹر کم ځای نه پاتې کېږي فرانس صاحب دوی سره خو یو دا رائټ هم شته حق هم شته که فرض کړئ الیکشن کمیشن فیصله راځي او بیا تحریک انصاف دا سو کلاړ شي هغه په اپیکس کورٹ کې په سپریم کورٹ کې یا پاغي کې دا فیصله چیلنج شي نو هغه څه غلار شته کنه لار خو شته لیکن هغه ګوري کنه جی دا خو شش اوپن اینڈ شٹ کیس زکه دیتا وای دی کې خو څه امبیکویټی نشته ځکه امبیکویټی نه ان پروف دی پارٹی فنڈنگ څومره دی هغه ریسورسز څه دی هغه ممبر څومره کنټریبیوټ کړی دی هغه نه ایکسترا چې کم راغل دی هغه چې حساب کتاب کوي کی ډیفینیټلی دا افیکټ کوي جی نو غفران صاحب پاکستان تحریک انصاف مشران او زمو نوم واخلم شہباز گل صاحب دا وای او هغه په غلو غلو الفاظو کې دا خبره منلې هم دا چې او دا خبره غلطه شوې ده د سه فاندینګ راغله ده چې مونږ غن منو هغه دا وینا وکړه چې زمونږ په امریکا کم کس دا فاندینګ جنریټ کړي زیموار هغه دی عمران خان صاحب خو زیموار نه دی خو پاکستان کې ناستو نو هغه کس کده سه اکاؤنٹس نه پیسې اغستري کم چې ممنوع دي نو سزا هغه ته پکار ده نه چې عمران خان صاحب ته نه دې کې خو لیمیټډ دې کنه دې څوک څوک صرف وایي چې دې کې ممبرشپ فیس به ټیک شو جی یو مینیمم کنټریبیوشن به کرایټریا به دا دا ته ته کار دې هغه نه علاوه چې کوم راځي هغه خو حساب کتاب خو ډیفینیټلی ورکې دي دا رو آرډر اور ایک دو دوانو کې جی ډیر شکریہ ډیر مننه عفران صاحب ډیر مننه هغه خو بالکل اوپن اینڈ شٹ کیس کا دا هو کیسه ختمه بس ټول او صرف یو ټول بزی لکه ټولا پارٹی باندې امپلیمنٹ کی گئی ہے هغه وی چی پی ٹی آئی ایز اے پارٹی پاکستان تحریک انصاف هغه د ټیکټ دوی تور کړي دي نو چې کوم خلق د دغه په ټیکټ باندې انتخاب کړي دي نو هغه بار ټول د لاندې زی ارمان کړه چې آزاد راغلی او شامل شوی دی بم بیا دي کیږي چې کوم جزور کې بجانګ ترین سبرا وستل تراتب او فهم دې کې شروع کړو دي کې چې کوم هغه په پارٹی کې بیا شمولیت کړي دي اوس هغه د آئینی یا د قانوني په لومون غفران سره تاسو نو کو هغه بخښي خو چې کله دوی پارٹی کې شمولیت کړي دي نو دوی
الیکشن کمیشن ته یو رټن سبمټ کړل دی اږي ته ورکړی چې مونږ پی ټی آی کې شامل شو خو چونکی هغه بیا الیکشن چیرې نو هغه آزاد کنټیسټ کړی دی کېدی شي هغه په کې سب یو لار پکی وی بل الفان صاحب دویم خبر تاسو جنګ ترين صاحب وکړه خطرناک ده چې شهبازګر صاحب دا خبره منلې ده انډایرکټلی په مونږ ته شو جنګ ترين صاحب تاسو څه کرو کو نو هغه عمر راغلې دی سورج مخکې رحمان ملک صاحب سره هغه باقاعده ملاقات کړو رحمان ملک صاحب ډیر زیات اکټیو دی او هغه زرداری صاحب سره هم ملاقات کړی دی او اکبر اس بابر صاحب چاچی پارٹی پاکستان تحریک انصاف داغی بنیاد خو دے دین خان صاحب سر او اگ اکاؤنٹس چ چا نظر نہ بھاگا تیرے دل او ٹول معاملات بھاگا قتل دا ٹول ثبوتوں نہ غور کڑی دا سبل چا ور کڑی ہم نہیں دمرا معلومات با جہانگیر ترین صاحب تو ہم نہیں دمرا معلومات پرویز خٹک صاحب او فواد چودھری صاحب شہباز گل صاحب او بیا شبلی فراز صاحب تو ہم نہیں صحیح تے تمام نہیں اکبر اس بابر صاحب مراسی دے قومی او شورونا پٹے سر دے او ولا شان دماغ پروگرام کے بیا ہر کلے فہم سے منگوئی جو پی ڈی ایم جوڑ شوے دے وقت حکومت خلاف یہ تحریک دے واغی وہ ہم چ منگا دا حکومت کم طریقے سر راغلے دے منگ دا غوی خلاف دا تحریک شروع کرے دے منگ میدان ترا وتی ہو خو اپوزیشن پخپل ال خپل زان سرا پجگڑا دے او د هغه مثال مونږ دا وکړو چې اوس کوم زمینی انتخابات را روان دي په 19 فروری به کیږي د خیبر پښتونخوا د قومي اسمبلی یو قومي حلقه ان 45 کورمه چې کوم خالی شوی دا د منیر اورنگزیب صاحب چې هغه پاک رسیدلی وفات شوی دی د کورونا د وجنه یو د خیبر پښتونخوا اسمبلی حلقه پی کې 63 نوخار چې کوم پخوانی وزیر میا جمشید الدین صاحب چې هغه هم کورونا د وجنه دا انتقال شوی په دغه دوه حلقو باندې زمینی ټاکنې روانې دي ابتدایي طور باندې موږ ته دا وویلی شو چې پی ڈی ایم کې شامل جماعتونو په دې خبر باندې اتفاق کړی چې دغه حلقو نه مخکې دغه سیټ چا ګټلې وو نو دغه حق د هغه جماعت جوړیږي چې موږ هغوی ته دغه امیدوار راشي او متفقه طور باندې نور جماعتونه هغه سپورټ کړي یعنی د ان 45 کور مې نه منیر اورنگزیب صاحب ګټلې وو د جمعیت العلماء اسلام او یا د ایم ایم او نو په کار د چې دغه ټکټ هغه ته ملاو شو نور جماعتونه هغه سپورټ کړي د پی کے 63 نوخار حلقه چې وا هغه ګټلې وو پاکستان تحریک انصاف رنر اپ چې په هغه کې وو نو هغه د پاکستان مسلم لیگ نون اختیار ولی صاحب فیصله ادا کړې وو یا د خبرې کې دی چې ټکټ با اته ملاویږي او نور اپوزیشن جماعتونه به هغه مرسته کوي ملاتړ کوي یا به هغه سپورټ کوي دوی سره به ولاړ خو هغه ونه شو د معلومات داری چې ان 45 کورمه کوم هغه دینو د جی یو ایل د ووټ دی پاکستان تحریک انصاف هغه خپل امیدوار په مقابله کې ودرولې دی اوس پورې چې کوم نور جماعتونه دي دغه طرف نه د دې امیدوار اعلان نه دی شوی چې هغه د الیکشن کنټیسټ کی د عوامي نېشنل پارټي متعلق دغه خبرونه موږ تر رسیدلې دي چې هغه وی چې موږ امیدوار ودروم د حلقې مثلا غوینه ده سوپر جی نوخار حلقہ دا ووٹ بینک دلتا دا تقریباً زیادہ پارٹو سٹرانگ دے دگا حلقہ تیرو وختونو کے پاکستان پیپلز پارٹی ہم گٹھلے دا عوامی نیشنل پارٹی ہم گٹھلے دا پاکستان تحریک انصاف ہم دو سالہ دگا حلقہ گٹھلے وا 2013 کے 2018 کے منگوے لے شو جی دگا حلقے باندے ووٹ بینک چی دینو دا ٹولو جماعتونو ایکول دے یو شانت دے یا مقابلہ بڑے سخت وی او ٹول فوکس پتہ کے باندے کی اس اطلاعات دادی چې التا د مسلم لیگ نون کم امیدوار دے اختیار ولی سے چې دا ویل کېدل چې هغه رنر اپ ته هغه 13000 سره پاسه دمر وټونه غستې په دویم نمبر وو په کار چې سپورټ کی خو هغه شانتي ونه شو جمعیت العلماء اسلام خپل کینډیډیټ دغه په حق کې کینولو نن پاکستان پیپلز پارټي هم پریس کانفرنس وکړو او هغه خپل امیدوار دغه حلقې نه دغه په حق کې کینو سو پورې دا عوامي نیشنل پارټي تعلق دی نو دغه زینا د امیدوار میا وجاهت سے هغه وی چې دا به زمونږ امیدواري موږ به بھرپور طریقې سره الیکشن کنټیسټ کوو زمونږ سیاسي سرگرمیانې روانې دي او موږ به دا انتخاباتو ته په دې نظر ګورو چې راتلونکي وخت کې موږ خپل ووټ بینک د هغې موږ ته اندازه وشي موږ ته د پارټۍ د مقبولیت یا د پارټۍ د ووټ بینک یا زمونږ چې دا څومره سیاسي هلې ځلې موږ په دې دومره وخت کې وکړې د دې موږ ته اندازه وشي نو موږ به په دې وجه هم په دې الیکشن کې دا الیکشن به کنټیسټ کوو په دې کې به برخه اخلو خو زه بیا خبره کوم تاسو نه فاته ګیله ده تاسو هر ځل یو پارټي اګنور کړئ جماعت اسلامی هغه هغه هو مقابله کې دا کنه لکه هغه دغه کې نه
هغه د وخت کې د پی ډی ایم حصہ هم نه دی نو هغه وخت کې څه ضروري کړل دا دا وایي چې یا به اپوزیشن کټي یا به پی ټی آی کټي کی دي کلین سویپ کې دوه حلقو باندې لیست اف فیم سب د څه کاغذونه ډیرو خلکو جمع کړی یعنی هغه کې د وزیر دفاع پر وس خټک صاحب د دوا زامنو هم خپل درخواستونه جمع کړی دي خو هغه کورین کینډیډیټس دي هغه الیکشن کې نه کنټیسټ کوي په هغه باندې جمشید صاحب زوی له بغل باندې ټیکټ هغه ته ټیکټ هغه کیږي اختلاف ډیر زیات هغه وش موجود دی وسوم تحریک انصاف کې دننه په پټه تقسیم باندې یا پټه ټیکټ پر خټک صاحب ډیر زور لګول دي حلقہ بدل مو واړیا فهیم صاحب دا یو خدای چې ضلع دا یو دالي چې هغه د صوبې وزیر اعلی پاتې شوی دی یو دالي چې اوس په دې کې هغه وزیر خاو دا هغه لپاره ډیر زیات مهم دی خو عرفان صاحب یو خبره دا اپوزیشن جماعتونو اتفاق رائے باندې خبره کوي په دغه پروګرام کې مون خبره کړې و مخکې خبره کړې نه اپوزیشن جماعتونو خبره نه ده دی وخت کې د ان پی خبره ده په دغه شو کې مون خبره مخکې کړې و چې ان پی کې دننه اختلاف موجود دی د پی ڈی ایم حواله سره صوبائی صدر ایمل ولی صاحب چې څنګه بیانونه مخې ته راغلي هغه څنګه خطابونه کړو هغه سس ویلی د پی ڈی ایم حواله سره چې موږ به تماشا کوو پر چې داخلو کې جنگي کی لکه هغه علاقې حواله سره د پنجاب حواله سره کوم الفاظ کړو تاسو مخامخ دي سره متعلق چې بیا او بیا نه پاس د هغه سافټویر اپډیټ شو هغه لغلی شو خاموش شو موږ قتل چې امیر حیدر هوتی صاحب مخې ته راغی او هغه پارټی لیټ کولا خو انډایرکټلی دا فیصله ودل بیا پارټی چې دا هغه بیا تقسیم ښکاری لګیا دا چې یو ځل فیصله وشو خبره کلیر ده تاسو مخامخ دي دغه سمر هارون بلور چې ادری ده ټول ایسا و ناس نو بیا پرو دا پتا نو چې دغه ځای کې اوس د ان پی ګړ دی ان پی ووټ بینک دی موږ ټول بوته کینو ا دې الیکشنو کی و چلته او شهادت هم شویو نو لکه یو کس ته کلیر ده چې دلته نه ګټي ان پی کینډیډیټ خدای روکی چو گٹی پی ٹی کینڈیڈیٹ چکم دے عمل تولار دے ادم خدای چو گٹی ٹول روکی چی پی ملن دے مو گٹی ٹول دیو گٹی خو خبر ادا دا چتا سو بے بدری نشستو نے اناؤنس کیسے اوکے او ٹول نشست خو یو دیو گٹا وا دے یو کس بدری والا پکار دے یو سیٹ بل پکار دے خو بار ہال پی ڈی ایم پی ڈی ایم چکم پلیٹ فارم دے فہم سے اپ دے کے لگا کو چکم کس پی ڈی ایم کے ناس تے دا این پی سائیڈ نا خبر اگنا روانا دا اغه الته چې کوم خبره کوي لګیا دی آیا اغه د نن خپل پارټي اغه باندې قائل کوي او کنه دغه نوخار نه یو کس دغه پی ڈی ایم کې داوی ترجمان دی می افتخار حسین صاحب بخانه غواړم نو من له غیر شو می افتخار حسین صاحب دغه ذلې نام دی د پټه هم یو اهم کس ته او التم ناسي ترجمان دي دغه کردار هم دي کې دي او امیر دروسی حتمی فیصله کښتا حتمی فیصله نه ده شوی امکان ظاهري کی چې کېدې شو امی نشل پټه کینډیډیټ کی نه هم کېدې شي هغه تلک خپل هغه جرګې مرکی غواړي چراش او کې نه او لګ ګپ شپ بولګي او لپاره هم لګ پدې کې تاخير کې پروګرام شیا مو چې الیکشن کې ورزښتا نور لسم فروری یعنی هر گئی سابو یو میاش هو سم شتا تاسو واچ کی بنی او کله شي چې کفرز کا د پی ڈی ایم کم اگر د پی ڈی ایم دی وخت کم بیانیه دا ایجنډا نه وایو بیانیه دا نو هغه بیانیه چې دین یقینا هغه کې کبیا اختلاف راځي خو تاسو ښکای چې کی بنی کس امکان ظاهري کی نو شروع کې لیکي نه کنه ته بل کستا په پیغام منفی ور کې چې مو تقسیم یو او بعد کې بیا وزه شي دام خندلګي بهرال د پارټي په خپل خپويږي پارټي فیصله دا او په خپل خپويږي مشران دي ناس دي د پارټي فیصله دا د پارټي فیصله دا او دغه پارټي هغه به وي چیرمنګ ډیر زیات وخت کې سیاسی سرگرمیاں نے وکړلې جنرل الیکشن کې یا بلدیات الیکشن کې زمونږه سب پوزیشن راځي هغه ټول ایمل ولی صاحب چې څنګه پټه کې دنه منډه تړې والی دي کې کلیئر ده او وی خپل پارټي تنظیم چي دی هغه باندې ډېر کار کړی دی کې دي شي هغه سب باب مایند کی وی خبر ده او خپل قوت یا چې دغه کوم یو کلیئر موقف مخې ته راغله دی نو هغه ټی کوئی چاو خپل تنظیم باندې کار کړی دی یا خپل ووټ بینک چې دی هغه معلومول غواړو او دغه زمینی الیکشن زمونږه لپاره راتلونکي الیکشن لپاره یو لارې دغه بتای یون کوي او موږ ته باید نه پته لګي چې یاره اوس موږ سمره اوبو کې او بار الله پټه فیصله دا کینډیډیټ ودرې او کنه هغه کې زه خو خبره دادا چې کم کار به نورو جماعتونو نه کول د تیر لګونته وخت کې ایمل ولی صاحب کړه دې چې هغه پټه تنظیم باندې زور ور کړه دې کم کسان د پټه نه خپو وغه دوباره پټه کې شامل کړي دي او پارټي یې ساده پورې کوشش کړه چې مضبوط شي باقی به اوس پته لګي چې کله انتخابات کیږي بلدیاتی انتخابات کیږي زمینی انتخابات کیږي او جنرال الیکشن کې لا ټایم شته خیر نو هغه تبا علي پته لګي چې او هغه سمره اوبو کې دې فلال شروع کې دې ټایم به هغه ته هم لګي خو تاسو خبره چې هغه به ځان ته هم ګوري او باقی چې کوم فیصله ده به پوره پارټي خپل کوي خو خبره دادا چې مونږه ګورو چې کوم کسان راشي ایم پی ای ایم ان ای شي بل خو تا یو نیم سلونه زیات کسانو ممبرشپ معطل کړي دي د الیکشن کمیشن اف پاکستان ولې او د چاچا وړ شند مې نه پس
تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو یو قانون دی یو آئین دی او داغه مطابق ټول ایم پی ایز ایم این ایز سینیٹرز با خپل د اساسو تفصیلات دغه الیکشن کمیشن ته جمع کړي او چې چا نه دی جمع کړي او وخت په تیر دی دسمبر پورې ټایم ورکړو داغوی ممبرشپ معطل کړی شوی دی یو سل او سلور پنځوس ممبران دي او دا عام کسان نه دي دی کې صوبائی او وفاقی وزیران هم شامل دي دی کې تقریبا درې سینیٹرز دي دوکم پنځوس اڑتالیس قومی اسمبلی ممبران دي د پنجاب اسمبلی نه دو پنځوس د سند اسمبلی نه یو کم شل نور لستی خیبر پختونخوا نه شپږیش او د بلوچستان نه شپږ ممبران دي چې د هغوی ممبرشپ معطل کړی شو دا کسان څوک څوک دي موږ به د خیبر پختونخوا خبره کوو شمیم افریدی صاحب واحد سینیٹر د خیبر پختونخوا نه دی چې د هغه ممبرشپ معطل کړی شو که موږ د قومی اسمبلی خبره کوو نو بیا پکې د مردان نه منتخب مجاهد علی صاحب د چارسدینا فضل محمد خان صاحب او د پیښور نه ناصر خان موسازی صاحب د کرک نه شاهد احمد خټک صاحب د نارت وزیرستان نه محسن داوڑ صاحب او ایف آر سابقہ ایف آر نه عبدالشکور صاحب دا غوی ممبرشپ معطل کړی شو که د ایم پی ایس خبره کوو شپږیش ایم پی ایس دي د خیبر پختونخوا چترال نه ہدایت الرحمان صاحب صاحبزادہ ثناء اللہ صاحب د اپر دیر نه لوور دیر نه همایون خان صاحب د ملکنڈ نه مصور خان صاحب د شانگلی نه شوکت علی صاحب د مانسرے نه سید احمد حسین شاہ کم چې معاون خصوصی هم دی د نوخار نه محمد ادریس صاحب د پیښور نه سلور کسان دي ارباب جانداد صاحب دی ارباب محمد وسیم صاحب دی واجد الله صاحب دی کامران خان بنگش صاحب دی د کوهاټ نه امجد خان افریدی صاحب د بنو نه پختونیار صاحب د لکی نه حشام انعام الله صاحب صوبائی وزیر او د ډی خان نه آغاز اکرام الله گنڈاپور صاحب دی د قبائلی سیمه نه محمد نه عباس الرحمان صاحب د قرم نه سید اقبال میاں صاحب د اورکزئی نه صوبائی وزیر غازی غزن جمال صاحب دا شمالی وزیرستان نا محمد اقبال صاحب دا ہم صوبائی وزیر دے دا جنوبی وزیرستان نا نصیر اللہ صاحب اور سابقہ احفاظ نا محمد شہیب صاحب دے چکم ریزرو سیٹ سی زنانہ والا آگے نہ ہم ممبران دی آگے کے ملیحہ اصغر خان بی کم چدا کاکس چیئر پرسن دا ماریا فاطمہ صوبیہ شاہد انیتا محسود اور دا وزیر اعلیٰ صاحب دا اقلیتون امور معاون خصوصی وزیر زادہ صاحب در ٹولو ممبرشپ معطل کړی شوی دی او کامران بنگش صاحب د صوبائی حکومت ترجمان هم دی دا هغه هم ممبرشپ معطل شو عرفان صاحب دا ټول ممبران با دوباره د صوبائی اسمبلی اجلاس کې کله پورې دا تفصیل دي جمع کړي اب شرکت نشي کولې حکومتي بیانیا د کې به سمره متاثر کیږي دا حکومت ترجمان په خپل اجلاس کې نه دا هر کال دا پریکٹس کیږي کوم ګوګل چې کوم دی ډیډ لائن ورکې نو هغه پورې دوی خپل ایسټس هغه تفصیلات جمع نه کوي الیکشن کمیشن د قشان ته نوټیفیکیشن وکي دا کم چې اوس دا وخت کې د پر سکرین باندې هم تاسو خو دو او دا نوټیفیکیشن دوی را لګلې ده صوبائی اسمبلی سپیکر ته چې د خیبر پختونخوا اسمبلی شپږیش کسان چې دنو هغوی خپلو اساسو تفصیل نه دی جمع کړی او سو پورې چې دوی اساسو تفصیلات نه جمع کړي دا تاسو اجلاس کې شرکت کولو ته م پرېږدئ ځکه چې موږ د دوی رکنیت عرضي طور باندې معطل کړی دی قانون ډېر زیات نرم دی او قانون کې سخواله بالکل نشته دا خلک چې قانون جوړوي نورو خلکو لپاره یې جوړوي او وایي چېرې دا خلک په دې باندې عمل درآمد وکړي خو د خپل ځان لپاره په هغه قانون کې دوی لارې پرېښودي چې آسان او ډېر طریقې سره هغه دوی ته یو محفوظ لاره ورکړي اوس دا یو قانون جوړ کړو او ټیک دی هغې کې تاسو دوی ته یو ډیډ لائن ورکړی دی او هغه ډیډ لائن بیا تاسو لږ ایکسټینډ هم کړو یو میاشت ټایم په هغې کې هم ورکړو نو که کله یو ذمہ دار شخصیت یعنی دې کې صوبائی وزیران ما قتل په دې فہرست کې دي بالکل کې معاونین خصوصی دي په دې کې مشیران دي اوس چې یو صوبائی وزیر یا وفاقی وزیر یا ذمہ دار شخصیت یا په اهمه څوکۍ ناس کست هغه د قانون خلاف ورزی کوي یا هغه طرف ته سنجیدګي نه ښیي یا هغه دغه قانون چې ډېر زیات لایټ اخلي او هغه سره دومره هغه ته توجه نه ورکوي نو په کار ده چې دغه قانون کې لږ سخواله راشي په کار ده چې عرضي تور باندې دغه رکنیت ختم شو دوی به اساسې جمع کړي دغه رکنیت په بیا بحال شي خدا سه دوی لپاره یو لو بیٹو کی لو بیٹو کی کئی ہو سرا عرفان صاحب دے کی دا وی لکھی گی کما دا جون پورے چ کم اساسی دی اگر ڈکلیئر کیا او دسمبر کے جمع کے لگا شپگ میاش تے ٹائم ور سرا او فہیم صاحب او دوی دے کی سر پریس کانفرنس کے مصروف ہو پدی کی پی ڈی ایم بیان ہی سارا ہونا پدی کی سے ایکسٹرا آرڈینری کار نہیں چ کم اساسی دی یو کال مانے جمع کی نو پدویم کال کے ہم اگر دوبارہ جمع کی بعد چ باغی کڑے رضیات آمدن کے بلی رضیات اضافہ شوی دسی نو خلق رٹولنا خود بھی بیا چونکہ پرو فارمائی یو تیار شوی
وي دا غي نه کټ کاپي پيست وي او هغه جمع کی ما په لیست کې قتل چې خیبر پختونخوا د کوم شپږیش کسان دي نو په دې کې کزنه غلطي ګم یو شي دویش کسان چې دي د دوی تعلق د حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف سره د صوبایي وزیران دی په کې داخلك دی په کې دومره ګڼ شمیر کې ودازه کې زیات دي چې دے مطلب ہر کس دان رہے چیئر گنی دوی پا قانون عمل درآمد نہ کئی تو دے ہر کس دان مطلب نہ رہے چیئر گنی دوی قانون تسپک گوری تو دے مطلب دا رہے چی دے وقت کے پاکستان تحریک انصاف اپی زکم سل غلی دی پا اسیمبلی آنو چی زیاد ممبران دینو کی دے زکم آگے کے زیاد خلق تاغی تعداد مخطر آگ لے دے خدا گا عرضی طور باندے معطل شوی دی ما یقین دے چې راتلونکي هفته کې په دې روان هفته کې بل هفته کې دا ټول خلق به د اساسو د تفصيلات جمع کی او الیکشن کمیشن به بل یو نوټیفیکیشن وکي یو فیرست براولیږي چې د خلکو خپل اساسو تفصيلات جمع کړل او دوی اوستاسو اسمبلی اجلاس کې دوی ته شرکت کولو اجازه ورکړي خو خلک عرفان صاحب شاندانه گلزار بیبی د دې پکې هم نوم مخې ته راغی فواد چودھری صاحب علی زیدی صاحب ڈاکٹر فہمیدہ مرزا دا مسلم دنیا پہلنے زنانا چی آغا سپیکر قومی اسمبلی منتخب شوا دوی تا خو پکار وا لاشپگ میاشتے بلا شے وقتے تا نے اس تری چی جون 2020 پورے تا سرا سمرا معشومان تا ماں ڈیپینڈنٹ تی ستا کور کے سمرا خلق تی ستا سمرا آمدن دے اور ستا کمی کمی اساسی دی بس سر ڈکلیئر کول دی چکم کلیئر دی آیا دوی دوبارہ خپل دا بچو تا دم نشی ور کولے فہیم صاحب دیکھے دارے جی اب تا اس نما شروع کے ذکر کو چی قانون کمزور ہے دی وقت پسر نشتہ رہے قانون مصروفیات با یقیناً زیاد ہوئی کہ قانون کمزور ہے نوے حقی کے سختی وے حقی کے دقا یہ روے چې او که ایکسټنشن مونږ ورکو یو میاشتې یا دوه میاشتې او د خلکو جمع نه کړل د رکنیت ختم شو نو د رکنیت بالکل ختم شو دا د اسمبلی غړی پاتې نه شو خو چونکه تاسو ته مووی چې هغه کې محفوظ لار شته هغه کې دوی ته لار ورکړی شوې ده که فرض که په وخت باندې نه جمع کوي هم مصروفیاتي څه وجوهات هم وي نو هغوی میاشت بعد هم جمع کولی شي چکم دا منسٹران دی کے شامل دی لکه زب خیر دا صوبے خبر نہ کوم دبل زے خبر بوکم علی زیدی صاحب منسٹر دے کنا فواد چودھری صاحب منسٹر دے اغه خوف ایم این اے شپ نا معطل کڑے شو نو آیا دی منسٹر وی گاڑے با استعمال دی کی فہیم صاحب صرف داری دفتر با استعمال استعمال ول شلگا گاڑے با استعمال اخلاقی طور باندې پکار اخراجات اخراجات بکے سرکاری خزانے نا کفرز کا پیخور نے اسلام آباد تو سوق میٹنگ لزی نو داگی ٹی ایڈی ہے وہم اخلی او کدی اس بریفنگ تک نی نو مندا ویلی شو چے وفاقی وزیر آئی ٹی جگم نے اگر بریفنگ کئی لگیا دے تا سو معطل شو دا ویلی شو یا ارضی طور باندې دا معطل شو ہے او دے اس بدی حیثیت کے ناس دے مندا وفاق خبر کو خدا صوبے خبر نا مندا وفاق او دے وفاقی وزیر خبر کو گا وفاقی وزیر پیخور تا میٹنگ لرازی بابا داغی ٹی ایڈی ای اخلی اگر گاڑے استعمال ہے چی اخلاقی طور باندے نری کول پکار خیر دا پیخور نم بلا شیئے میں نیز دی او بھی ہم رات لیشی ٹی ایڈی ای بس آئی دا پا خیر خدن اگر خبر نہ دا او یہ پریخو دے ہمشی پرام وقت پر سر ترسی محمد فہیم اور عرفان خان لے اجازت ورکے دا اللہ پامان